د کندهار ملي رادیو تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن چهارشنبه د 1300 پر نیول مریض کال د تلویزیون بغې د میاشتې 13 او د 2013 میلادي کال د فبروري د میاشتې 8 نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. کندهار والی وایي امنیتي ځواکونه دي د ولس سره خپلې اړیکې لا هم پراخه کړي. کندهار ولایتي ادارې د غصفا وړاندې جدي مبارزه پیل کړې او د ایران هیواد سرکونسل کندهار والی سره وکتل. اوس هم بشپړ خبرونه و. یار نورعلي صدیقي بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی وایي امنیتي ځواکونه دي د ولس سره خپلې اړیکې لا هم پراخه کړي. یادې څرګندونې کندهار والی تورن جنرال زلمي بساد د امنیتي مجلس په غونډه کې وکړې. د امنیتي مجلس غونډه چې د کندهار والی تورن جنرال زلمي بساد په مشرۍ جوړه سوې وه، پر مهال د ټولو امنیتي ارګانونو مسؤلینو ګډون کړی و. نور حال د سید ستار محتبي په چمتو سوي راپور کې. په غونډه کې لومړی د امنیتي ارګانو مسؤلینو د خپلو لاسته راوړنو او اجراتو په اړه د غونډې برخوالو ته معلومات وړاندې کړه. د کندهار د ملي امنیت رئیس تورن جنرال قدر محمد قدر وویل چې د ملي امنیت ځواکونو تېره اونۍ د میوند ولسوالۍ په بندي تیمور سیمه کې بریالی عملیات ترسره کړه او پر مهال یې لسګونه وسلوال مخالفین مړه او لسګونه نور یې ژوندي ونیول. ښاغلي قدر وویل په یادو عملیاتو کې د وسلوالو مخالفینو زیات شمېر نقلیا وسایط، وسلې او نور مهمات هم له منځه وړل سوي دي. د ملي امنیت رئیس همداراز وویل چې په ترسره کړو عملیاتو کې د وسلوالو مخالفین له لورې څلور کورونه چې درې د هغوی له لورې چارج سوي وه او په بل کې ماینونه جوړول هم ویجاړ کړي دي. د کندهار د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله ترپی هم په غونډه کې د پولیسو د لاسته راوړنو په اړه معلومات وړاندې کړه. ښاغلی ترپی وویل پولیسو په تېره اونۍ کې د بیلابیلو عملیات پر مهال 15 تنه وسلوال مخالفین وژلي او 8 تنه نور یې ژوبل کړي دي. هغه وویل چې ترسره کړو عملیات پر مهال پولیسو 14 کړي ماینونه هم خونڅا او یو شمېر وسلې نیولې دي. د امنیت امیر همداراز وویل چې پولیسو په تېره اونۍ کې 12 تنه جنایي جرمونو په تور هم نیولې او عدلي او قضایي ارګانو ته سپارلې دي. په غونډه کې 215 ماتل کولي اردو مرستیال، د 1400 میوند زون مرستیال، د دریمې سرحدي لیوا او د امن نظم پولیسو قمندانانو هم د خپلو لاسته راوړنو په اړه غونډې ته معلومات وړاندې کړه. وروسته کندهار والی تورن جنرال زلمي ویسا د امنیتي ځواکونو هڅې او قربانۍ د امنیت په ټینګښت کې وستایلې او مسؤلینو ته یې لارښوونه وکړه چې د ولس سره خپلې اړیکې لا هم ټینګې او پراخې کړي. ښاغلي ویسا د امنیتي ځواکونو سره د ولس پر همکاري هم ټینګار وکړ او له خلکو یې وغوښتل چې د خپلو امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. کندهار والی همداراز په غونډه کې د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې پولیسو لپاره د علمي سیمینارونو د جوړولو لارښوونه وکړه. هغه وویل په دې سره به د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې پولیس د جرم د دوسیو په جوړولو کې لا هم پوه او قوي سي. کندهار والی تورن جنرال زلمي ویسا همداراز په غونډه کې وویل چې وسلوالو مخالفینو د مخامخ جګړې توان د لاسه ورکړی او اوس یوازې تبلیغاتي جګړه مخته وړي. ښاغلي ویسا وویل افغان ځواکونه تر پخوا زیات مسلکي سوي او دښمنو سره د مخامخ جګړې توان نه لري. د یادونې وړ ده چې د امنیتي مجلس په غونډه کې پر یو شمېر نورو مهمو امنیتي موضوعاتو هم خبرې وسوې. د ژړې ولسوالۍ خلکو له کندهار والی سره د خپلو ستونزو د حل په مخه ولیدل. دوی د کندهار والی څخه وغوښتل څو په مځکو او د اوسېدو لپاره وخت ورکړي چې د کلو کلو راهیسې غصب کړي او د کورونو تر څنګ یې کروندې ورباندې جوړې کړې دي. کندهار والی تورن جنرال زلمي ویسا وویل د جمهور رئیس د حکم له مخې دا مهال په هیواد کې ټولې غصب سوي مځکې د غاصبینو له منګولو خلاصېږي. نور حال د روزالدین ایازي په چمتو سوي راپور کې. د ژړې ولسوالۍ یو شمېر خلکو د کلونو راهیسې په دغه ولسوالۍ کې د دولت پر مځکه د غصب په شکل کورونه او کروندې جوړې کړي دي. د دغه ولسوالۍ خلکو د چهارشنبې په ورځ له کندهار والي تورن جنرال زلمي ویسا سره د ولیدنې پر مهال وویل ولایتي اداره له دوی څخه یادې غصب سوي مځکې اخلي او وروسته د قانون له مخې په اجاره ورکوي. د دوی په اند مځکې یې د لسیزو راهیسې آبادې کړي، نو ځکه خو باید دولت ورته قبالې ورکړي او وروسته ورڅخه مالیه واخلي. خو ولایتي اداره د مرکزي حکومت د پرېکړې له مخې دا ډول نه ورسره کوي. راغلو کسانو زیاته کړه
ولایت مقام دی وخت ورکړي څو دوی د دغه مزکو ستونزه له نږدې د جمهور رئیس سره شریکه کړي او هغه پر دغه غصب سوم مزکو د مالیه اخیستلو له مخې د اوسېدو او کرهنی اجازه ورکړي. پر همدې مهال کندهار والی تورن جنرال ظلمي بیسا وویل د جمهور رئیس د حکم له مخې په ټول هیواد کې د غاصبینو له منګولو د غصب مزکې خلاصیږي او بیا د دولت د عوایدو د زیاتوالي په موخه عامو خلکو ته په اجاره ورکول کیږي. د ښاغلي بیسا په خبره د ولسمشر د امر سره سم په ټول کندهار کې به له دې وروسته هغه مزکې د غاصبینو له منګولو خلاص کړي چې دا مهال د هغوی په واک کې دي. کندهار والی د ژړۍ ولسوالۍ له اوسېدونکو سره تر اوږده بحث وروسته وویل په دغه ولسوالۍ کې د غصب سوو مزکو اړوند موضوع به له جمهور رئیس سره د حل په موخه شریکه کړي. د زیاتوي ولایتي اداره په ټول توان له خپلو خلکو سره همکاره ده او ټول هغه خدمات به ورته رسوي چې په وس او توان کې دي. کندهار والی له راغلو کسانو وغوښته څو په خپله ولسوالۍ کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي او د وسلوالو مخالفینو په له منځه وړلو کې ورسره مرسته وکړي. د ایران هیواد سرکونسل کندهار والی سره وکتل. د چهارشنبه په ورځ په کندهار کې د ایران هیواد سرکونسل سید سعید قادری د کندهار والی تورن جنرال ظلمي بیسا سره په ولایت مقام کې وکتل. د یاد لیدنې پر مهال د ملي امنیت رئیس تورن جنرال قدر محمد قدر او د بهرنیو چارو رئیس ظاهر الکو هم حضور درلود. نور حال د نثار احمد احمدی په چمتو شوي راپور کې د ایران هیواد سرکونسل سید سعید قادری د کندهار والی تورن جنرال ظلمي بیسا سره د لیدنې پر مهال وویل چې هیواد یې د افغانانو لپاره هغه 300 ایرو چې ایران ته د تګ پر مهال د ضمانت په توګه تحویلولې معاف کړي دي. ښاغلي قادری وویل نور به افغانانو ته د ضمانت د پیسو پرته د ایران هیواد ویزې ورکول کیږي. ښاغلي قادری همداراز وویل چې په راتلونکو څو میاشتو کې غواړو د افغان او ایراني سوداګرو یو ګډ نندارتون هم په کندهار کې جوړ کړو او په دې برخه کې د ولایتي ادارې څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. وروسته کندهار والی تورن جنرال ظلمي بیسا د ایران د حکومت څخه مننه وکړه چې د دوی غوښتنه یې ومنل او د افغانانو لپاره د ویزې اخیستلو پر مهال د ضمانت پیسې معاف کړي. ښاغلي بیسا همداراز په خپلو خبرو کې په چابهار بندر کې د افغان سوداګرو لپاره د اسانتیاو په برابرولو کې هم د ایران هیواد همکاري وستایل. کندهار والی د ایران هیواد سرکونسل ته همدارنګه ډاډ ورکړ چې د افغانستان او ایران سوداګرو د ګډ نندارتون په جوړولو کې به ولایتي اداره پر همکاري وکړي. د یاد لیدنې پر مهال دواړو لورو د افغانستان او ایران هیواد ترمنځ په تجارتي برخه کې د اړیکو پر لا پراخېدو هم ټینګار وکړ. د کندهار ولایتي ادارې د شهید محمد اسماعیل کورنۍ ته د تسلیت مراتب وړاندې کړه. د چهارشنبه په ورځ په ټولنیزو چارو کې د ولایت مقام مرستیال اجیا غلالي دستګیری د شهید محمد اسماعیل کور ته ولاړ او د کورنۍ غړو ته د تسلیت مراتب وړاندې کړه. ښاغلي دستګیری شهید محمد اسماعیل پر هیواد او خلکو مین کس وباله او ویل چې شهید شپه او ورځ پر ځان یوه کړې وه او د خپل هیواد او خلکو خدمت یې کاوه. شهید محمد اسماعیل د کندهار ولایت مقام مامور او د یوې خصوصي ښوونځي مدیر و چې دوې ورځې وړاندې د هیواد او خلکو دښمنانو لخوا په شهادت ورسېد. په کندهار کې د فوټسال لس ورځنۍ تمریناتي لوبې پای ته ورسېدې. د فوټسال دغه لوبې چې د جمال ناصر طرزي په جمنازیم کې جوړ شوې وي پکښې د کندهار د څوارلسو لیسو او د پوهنې ریاست دوو منتخبو لوبډلو برخه اخیستې وه. نور حال د رحیم الله رحیمي په چمتو شوي راپور کې د کندهار د پوهنې ریاست چارواکي وایي چې د ښوونځیو د ژمنیو لس ورځنیو رخصتیو پر مهال د یو شمېر لیسو د زده کوونکو لپاره د فوټسال لوبې پیل کړي وې. د کندهار د پوهنې رئیس انجینر عبدالقادر پیوستون وایي چې د فوټسال د دې لوبو څخه یې هدف د ښوونځیو زده کوونکي د رخصتیو پر مهال بوخت ساتل دي تر څو له دې لارې یې خپلو زده کړو ته وهڅوي. د نوموړي په وینا چې د فوټسال په دې لس ورځنیو لوبو کې د کندهار د څوارلسو لیسو او د پوهنې ریاست دوو منتخبو لوبډلو برخه اخیستې وه. د په وینا چې له دې ډلې د احمد شاه بابا عالي لیسې او پوهنې ریاست منتخب ټیمونه پایلوبې ته ووتل. مکاتبو ته او آینده مسایلو ته متوجه او د بې ځایه ناستو او بې ځایه ګرځېدلو او مسایلو څخه یې راوګرځو. نو موږ خپل ټول شاګردان د لیسو ده چې البته نورې ټولې لیسې دلته د تماشاتیانو په شکل باندې څوارلس لیسې انتخاب شوي وې. خپله په دې لوبو کې لوبېدونکي یو شمېر لوبغاړي هم د پوهنې ریاست له لورې د دغه ډول سیالیو جوړولو له امله خوښ دي. دوی وایي له دې لارې خپلو زده کړو او نورو ورزشي فعالیتونو ته هڅول سوي.
موږ دلته ډیر خوشاله وو او ډیر د دې سامان نه کوو چې موږ ته د لوبې برابرۍ کړی او موږ ډیر خوشاله وو چې داری لوبې ته براتللو او د لوبې بعد به ډیر د خوشحالۍ احساس کوی موږ ډیر د خوشحالۍ احساس کوو او دغه لوبې ته موږ ډیر لیواله وو موږ یې خواهش کړی وو د ریاست څخه چې بیا د ریاست په همکارۍ سره د رئیس صاحب په همکارۍ سره او د سردار جمال ناصر په همکارۍ سره داسې ټورنمنټ موږ ته په لاره واچوو د کندهار د پوهنې ریاست چارواکي خبرو کوي چې په راتلونکي کې هم په پلان کې لري د فوټسال ورته لوبې پیل کړي دا دوی په خبره چې ورزشی فعالیتونه د زده کوونکو پر روحیاتو او د غراس پر شوونیز بهیر هم مثبت تاثیرات لري چې په وینا دوی ته لومړیتوب لري هلمند کې نوې فارغ شوي افسران به د پولیسو بیلابیلو قطعاتو ته کې دنده پیل کړي د هلمند د ښوونیز مرکز قمندان وایي سل تنه افسران او سرتیري له شپږ میاشتنۍ روزنې فارغه کړي دي او دوی به د هلمند په بیلابیلو سیمو کې د پولیسو په قطعاتو کې دندې ترسره کړي نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې هلمند کې کلیوې خوا د پولیسو د یو شمیر ولسوالیو تشکیلات حذف سول له بلې خوا د ولسوالیو اکثریت پولیس سرتیري لشکرګاه ښار کې پر دنده ګمارل سوي دي د هلمند امنیه قمندان دا خبره منلې خو ویلي وو چې دوی په ښار کې ځینې دولتي ادارې پرې ساتي له بلې خوا د هلمند والي تل له رسنیو سره د خبرو پر مهال د امنیتي پوښښ د پراختیا لاره کې د پولیسو د تشکیلاتو کمښت لوی خنډ بللی وو خو دا اوس د لشکرګاه ښار د پولیسو ښوونیز مرکز څخه سل تنه نوي افسران او سرتیري تر شپږ میاشتنۍ روزنې وروسته فارغه سول د هلمند د والي مرستیال مجاهدالله سپاري دې غونډې ته د وینا پر مهال وویل چاته اجازه نه ورکوي چې په نظامي برخه کې مداخله وکړي او پولیس د عام امنیت پر ځای د ځان په ګټه وکاروي ده وویل که پولیس د خلکو سره چلند مسلکي کړي نو دوی به په اسانۍ سره د خلکو مرسته خپله کړي او تر ډیره ځایه به پر امنیتي پوښښ کنټرول ولري کوم وخت چې تاسې وظیفو ته ورځئ په محل کې د خلکو سره داسې برخورد وکړئ چې د هغوی مینه او محبت ستاسو سره ډېر شي انشاءالله زه په دې مطمئن یم چې په دغه شپږ میاشتو کې به تاسو ته ډېر شیان در زده کړل شوي خو بیا هم زما ستاسو ټولو څخه دا غوښتنه ده چې کوم وخت تاسې وظیفو ته ولاړ شئ په کلي او په محلاتو کې ځای پر ځای شئ د خلکو سره داسې برخورد کوئ لکه ورونه خو هلمند کې د 515 بوس زون قمندانۍ مرستیال مل پاسوال محمد رحیم چخنسوري وویل ګڼ شمیر نور ځوانان به هم د پولیسو لیک ته راسي او دوی به د خپلو هیوادوالو امنیت خوندي کړي څه بهتر معلوم دی چې هلمند ولس د خدمت دپاره ډېر ضرورت شته چې موږ باید نوی افسران نوی ساتنمنان ورته وروزو په دې مرکز کې چې همه وخت درته تاسو وینئ دائم دا تعلیمات ادامه لري د ښوونیز مرکز قمندان سمنمل محمد نعیم همت ویل روزنیزه پروسه کې د جنگي تاکتیکونو تر څنګ د قانون او اصولو د پځای کولو او په ټوله کې د خلکو د مرستې او کاري د خپلولو برخه ډیر ځای ورکړل شوی دی غوښتنه مې دا ده چې د وظیفوي مسؤلیت تر څنګ د الهي احکامو مطابق خپل د مربوطه امیرنو هدایت هم همداسې جدي په نظر کې ونیسي تر څو همدا اوس د هلمند په نادالي ولسوالۍ کې چاڼیز عملیات روان دي او هلته د پولیسو لپاره امنیتي پوستې جوړیږي چې ښایي دا او نور پولیس به پکې ځای پر ځای سي تر دې وروسته همدا لړۍ تر مارجي او ګرمسیره هم رسیدونکې ده د روزګان د لوړو زده کړو موسسې لپاره نوی سرپرست رئیس وټاکل سو د نوموړي د معرفي کېدو پر مهال د لوړو زده کړو د وزارت څخه وغوښتل چې د دغه ولایت د محصلینو سره خپلې مرستې زیاتې کړي او د هغوی د چارو د ترسره کېدو لپاره نوې ودانۍ جوړه کړي نور حال زموږ د همکار په راپور کې دغه نیوکې نن د روزګان د لوړو زده کړو موسسې د نوي سرپرست رئیس د ټاکل کېدو پر مهال په داسې حال کې وسوې چې په دغه تعلیمي مرکز کې ټول 801 محصلین د تیرو څو کلونو راهیسې د پوهنې وزارت پورې اړوند د یوې لیسې په ودانۍ کې زده کړې کوي د لوړو زده کړو د دغه مرکز مسؤول او استادان وایي د دوی اړوند وزارت د تیرو 15 کلونو راهیسې د دوی ستونزو ته پاملرنه نه ده کړې او هغه امتیازات چې د هیواد نورو پوهنتونونو ته ورکول کېږي روزګان ترې بې برخې دی دوی وایي پوهنتون یې ودانۍ نه لري او د یوویشت اداري واحدونو په ګډون د 2 دېرش سیمپونو چارې د یوې ویجاړې لیسې په 400 تقه
ودانه کې تر سره کوي. د روزګان مرستیال والی هم مني چې د لوړو زده کړو وزارت نه دی توانېدلی چې د ولایت ته پاملرنه وکړي او د مسؤلینو ستونزو هواره کړي. عبدالواحد پټان وایي مسؤلین دي لومړی دغه تعلیمي مرکز د کندهار له پوهنتونه مستقل او وروسته دي د ادارې او تدریسي چارو د ترسره کېدو لپاره ودانۍ جوړ کړي. هلمند کې د عملیات پر مهال وسلوال مخالفین او د هغوی وسلې او موټر نیول سوي دي. د هلمند د ملي امنیت سرچینه وایي دا عملیات یې د ګرشک ولسوالۍ په سپین جومات او نورو سیمو کې ترسره کړی دی. نور حال یو ځل بیا د هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې. د هلمند د ملي امنیت مطبوعاتي دفتر وایي ګډو ځواکونو د ګرشک ولسوالۍ په سپین جومات سیمه کې د عملیاتو پر مهال 15 تنه وسلوال مخالفین ژوندي نیولي او له هغوی سره یو میل کلاشینکوب، څلور شاجرونه، یو اکو مخابره او د هغوی د تش په نوم ګمرک 1500 جلد کتابچې له یوه فیلډر موټر سره یو ځای ترلاسه کړي دي. دغه را سرچینه وایي د ملي امنیت خاص ځواکونو د ګرشک ولسوالۍ په یو شمېر سیمو کې د عملیاتو پر مهال دوه لاند کوزر موټران، درې میله کلاشینکوب، دوه میله پیکا، یو قبضه راکټ، یو میل ایم سلویشت زر فیره د کلاشینکوب مرمۍ، درې زره 1500 پیره او اته شریر د پیکا مرمۍ، زر پیره د ایم نسلویشت مرمۍ او وو پیره د راکټ انداز مرمۍ او 19 عدد شاجرونه له څلورو عدد چنټو سره یو ځای نیول سوي دي. د پتاسیال کې چې په دې وروستیو کې د افغان ځواکونو لخوا د وسلوال مخالفینو پر مرکزونو د شپنیو عملیاتو زور اخیستی دي. تر دې دمخه د 215 میوند قول اردو قمندان ویلي و چې دغه عملیات به په پوره قوت سره پر مخ وړي. د هندوستان هیواد د مرستو سو غنمو له جوپې زر ټنه کلات ښار ته ورسېدل. د هندوستان هیواد د 140 زر ټنه غنمو د مرستو د لړۍ څخه یې زر ټنه غنم زابل ته ورسېدل او په غریبو او بېوزلو کورنیو باندې وویشل سول. نورحال زابل څخه د احمد پیزان په چمتو سوي راپور کې. د زابل سرپرست والی ښاغلی رحمت الله یارمل د هند له لورې د مرسته سوو غنمو څخه مننه وکړه او هند یې د افغانستان ښه ملګری او دوست یاد کړ او زیاته یې کړه چې هند د افغانستان سره د یو ښه ملګري او دوست هیواد په توګه همیشه همکاري کړې او د افغانستان حکومت او ملت مننه ورڅخه کوي. سرپرست والی زیاته کړه چې ټوله مرسته سوي غنم زر ټنه کیږي چې په مرکز کلات او ولسوالۍ کې به په 10,000 غریبو او بېوزلو کورنیو باندې په شفاف ډول وویشل سي. هندوستان څخه ځانګړې مننه کوم چې خپل خپلې یو ګله ډوډۍ زموږ د دې غریب ولس سره شریکه کړله. دغه زر ټنه غنم چې د زابل استحقاق و زابل ته نن په خیر سره راورسېدل، د ولایت مقام رهبري او د زابل د درنو قومونو مشرانو سره په همکاري به دغه زر ټنه غنم پر 10,000 کورنیو باندې په مرکز کلات او په ټولو یعنی 10,000 ولسوالۍ کې ویشل کیږي. پروسه به انشاءالله شفاف وي او تر مستحقو کسانو پورې برسېږي. هغه موسسات چې دلې په مرکز زابل کې فعاله دي یا په زون کې په کندهار کې دي یا په نورو هیوادو کې کوم انجوګانې کوم موسسې دي، د ټولو څخه مو هیله دا ده، غوښتنه مو دا ده چې د زابل خلک ډېر دربدره خلک دي، ډېر اقتصادي حالت یې د نورو ولایتو په څېر نه دي. هغوی څه هیله کوو چې خپلو په راتلونکو برنامو او راتلونکو پروګرامو کې زابل او زابلیان هیر نکی او توجه ورته وکړي. په مراسمو کې د زابل د سولې شورا رئیس غنی خان توخی او قومي مشر مجید خان وویل چې هند د یو ښه ګاونډي او دوست په توګه نن د غنمو مرسته کړې چې په خبره یې د اولس د استازو په توګه مننه ورڅخه کوي او تمه لري چې په نورو برخو کې هم د نورو وختونو په څیر همکاري وکړي. وستان د دوست هیواد څخه مننه کوم چې د خپلې خپلی ډوډۍ د افغانانو سره شریکه کړې ده او نن د هغو غنمو د هغه لړۍ اول دغه کاروان زابل ته رارسېدلی ده. هندوستان دغه اوله جوپه مرسته راورسېدله او قومي مشران هم ولاړ دي او دلته زموږ داسې اداره د خدای په فضل سره جوړه ده، څلور ارګانه داسې ارګانونه دي چې هغه شفافیت بیخي ټول ولس ته رسېدلی دي. هند له افغانستان سره ټول ټال 140 زره ټنه غنم مرسته کړې چې له دې جملې څخه یې زر ټنه یې یوازې د زابل لپاره ځانګړې سوي چې نن په رسمي ډول تسلیم سول. بیا هم په خیر راسئ. د ټرافیکو مدیریت خبرتیا. د ټرافیکو مدیریت د کندهار ټولو مسافر بري او باربري اتحادیو او همدا ډول د 303 او 304 ډوله مسافر وړونکو موټرونو اتحادیو سروالانو او مالکینو ته خبر ورکول کیږي چې د لوی څارنوالۍ د هدایت سره سم د چلوونکو څخه معتبر تضمین خط واخلي او د ترافیکي پیښې پر مهال یې د ټرافیکو مدیریت ته حاضر کړي. د نه حاضرېدو په صورت کې
مسئولیت د اړوند اتحادیې او د موټر د مالک په غاړه دی او نقلیه وسایط تر هغو پورې درول کیږي تر څو چلوونکی حاضر کړي. د 215 متل کلي اردو خبرتیا. د ملي اردو د جلب جذب قمندانۍ د کندهار، هلمند، روزګان، زابل، نیمروز او دایکنډي 24 تنه هغه کسان چې د نهم سم څخه فارغ وي او لسم ټولګي ته بریالي سوي وي د ملي اردو په لیک کې د زده کړو لپاره حربي ښوونځي ته استوي. علاقه کماندان دي د نوملیکنې په موخه د خپلو سیمو کې د ملي اردو د جلب جذب مرکز ته مراجعه وکړي. ازموینه د روان کال د رواني میاشتې پر 13 نېټه د کندهار په 215 اتل کلي اردو کې اخیستل کیږي. د کندهار د امنی کمانډانۍ خبرتیا. د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د کورنیو چارو د وزارت د هدایت په اساس د کابل د ملي پولیس عمومي اکاډمي د 1390 تعلیمي کال لپاره په نظر کې لري چې د کندهار ولایت د 12 ټولګیو ښځینه او نارینه فارغینو څخه د ملي پولیسو په لیکو کښې جلب کړي. علاقمندانو ته په ډېر درنښت خبر ورکول کیږي چې د کابل د ملي پولیسو 4 اکاډمي پوهنځي په 5 مختلفو رشتو کې زده کړې ورکوي لکه جنایي، اداره، محبس، سرحدي، لوجستیک، مخابره او امنیتي برخه کې. علاقمندان کولی سي چې د کانکور د شمولیت شرایط په لاندې ډول دي د کابل د ملي پولیس عمومي اکاډمۍ ته مراجعه وکړي. اول د 12 ټولګي څخه فارغ او هدیا کال د 10، 12 او 12 ټولګیو د نمرو 80% یې پوره کړې وي. دوهم د 13 کالو څخه یې عمر کم او د 25 کالو څخه لوړ نه وي. دریم جسمی، روحي او عقلي سلامتیا ولري. څلورم سابقه او فعلي جرمونه نه درلودل. پنځم د نارینه قد باید 1.5 سانتیمتره او د ښځمنو قد باید 1.5 سانتیمتره وي. شپږم د کانکور پروسه په بریا توګه سرته رسول. اووم د الکولي مشروباتو او نشه یي توکو معتاد باید نه وي. اتم د فامیل ریاضت په لیکلي ډول درلودل. علاقمندان باید د خپل ځان سره څلور ورکې د طبیعت تذکیرې کاپي عکسونه، درې کلنې نمرې او اصلي شناختنامه ولري. د امنیه قمندانۍ دوهمه خبرتیا. د کندهار د امنیه قمندانۍ د ښار او ولسوالیو هغو ځوانانو ته چې د 12 ټولګۍ څخه فارغ وي او په ځانګړو ځواکونو کې د شمولیت علاقه ولري کولی سي د رواني د لوې میاشتې د 14 نېټې څخه بیا د رواني میاشتې تر وروستۍ نېټې پورې د کندهار امنیه قمندانۍ د ملي پولیسو د جلب و جذب قمندانۍ ته مراجعه وکړي چې تر شمولیت وروسته د ساتنمنۍ په رتبه منل کیږي. د یادونې وړ ده چې نوماند کس باید د 13 او 15 کلونو ترمنځ عمر ولري او طبیعت تذکره او د غت اسناد د ځان سره ولري. قدرمن لیدونکو د خبري مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالاتو ته. سلام دوستانه، هوای اساسي ما تاسو وړاندې کوم د پنجشنبه د ورځې د هوا حالات. کندهار زای ورځ ته دوخې لوړه درجه ولست سلور. هلمند زای ورځ ته دوخې لوړه درجه 9.3. روزګان زای ورځ ته دوخې لوړه درجه 8.4. زابل زای ورځ ته دوخې لوړه درجه 8.2. کابل لمر ته دوخې لوړه درجه 9.3. هرات زای ورځ ته دوخې لوړه درجه 12.4. ننګرهار لمر ته تودوخې لوړه درجه 9.4. او مزار شریف لمر ته تودوخې لوړه درجه 9.2. دوستانه دا وه د هوا حالات چې تاسو وړاندې سوه تر بیا پورې شیزر. ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو خبري مجله مو هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.